خدي امر په باره کې خبره چلی دا سه امر دي چې د پر رسی وجوب د پر رزي کنه لازم او دی ولزم ولا معنا امر کې د صيغه نه بغیر وجوب نشي مندلې وجوب به د صيغه نه بغیر نشي مندلې ترادف او د اشتراک ول نه پی پکې وکانه دا سیوانه کې کنه به د سره امر ډیر شانو کې شریکي یو نه وزي هم د شت ترادف نه وب سیدا بس مخت دی ول تفصيل سره وضاحت کوي فاوز د تی کنه سګورا للمنع عن الوصال وخلع النعال متعلق بقول د دې خبر سره تعلق سره حتى لا يكون الفعل موجبا صدا فعل بموجب نه وي د دې کې مو سیلی وس حتى لا يكون الفعل موجبا هکته د مراد صيغه سره خاص کی کنه نبی خدای پیغمبر سره د فعل بموجب نه ګرځي کنه موجبت نه بغیر سیدا اوس دې ماول وضاحت کی حتى لكن الفعل موجبا وحجة لنا ده مود پر شد حجت دا خبره سو می وسال دی تل شي چې ایوارو جوا ساتي کنه به منس کی چې کی ماته نه کی د برابر بس بیا رو جوا ساتي سیدا افطار ونه شي ته چینل شي سو می سال شي پیغمبر لسن سره خاص ته کنه امت د پر د دې اجازه نشي سیدا چې امت به نه کوي نده سی چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام صحابه مونې کړو یې لمن هی علیه السلام صبن سو مل وصال و خلع النعال روی وضاحت دا دی روایت ته انه علیه السلام واصل فواصل اصحابه روژه کې وصال کول صحابه وکړو فانکر علیهم الموافقه بوصال الصوم هغه بنې کار وکړه چې څه بنا کوي فقال به یو فرمایل چې ایکم مثل تاسو کې څوک ماشاندی کې دلی شي یطعمنی ربی ویسقینی ما خدای پاک رسکی او رخوری بزده بطینی شدیم کنو پیگی یعنی انتم لا تستطیعون الصوم الصیام متوالیت اللیل والنهار ولی قوة روحانی من عند اللہ تعالی اطعم عنده و اسقا من شراب المحبا ازا پا دست درجی کیما چی اغا خبری زن خلاکی درک نشکو لکما قال شاعر کما قال قائل یعنی قال شاعر شعر و ذکرک للمشتاق خیر شراب وكل شراب دونه كسراب شتا خبر چې مشتاق ته دیدو مکنه غد پر د بهترین شراب دي شراب چې کی خوان کوي کنه سړی وسره مستی کی یو خوشاله یو سره چې تا خبر زتا مشتاق ته کوم ته غد مشتاق شو کنه تی محبوبي نه دا ته خوش شراب دي خو چې تا خبر نه کیږي تا ذکر نه کیږي کډیر شربونه شاو ته سراب خکاری سراب پیژنې کنه دا غرم ټیم سی دا غرم ټیم کې کله دا شګو ته ګوري الګاډي ته د سی وبو بکیږي حالانکه وب نه وي قرآن کې شته کنه چې سړی ته دا سراب څه لګي کا سراب بقیعه یحسبه الظمآن ماء شکلل ته ورش به شي هیڅ شنی بساس لا غون شایو خا کنه هیڅ شو د نشي ملاو نه د زنه خلک چې دا کار ما کو دا سراب دي شراب نه دي سمانه شدی کار په سیمه لګی غلې ځان بزای کی چې د ملاو نشي د سراب لش اکل اکل خلک شي غټ خندان سره ضرورت اړي کنه شي دلته زواد کوم نه زه امید تړلې امید تړلې اخر کې پیکا پات شي هغه لې چې جواب ورنه کی کنه شي زورک شمرته زموږ سره ځان سمای کم زاین را غلې سوچ کی درانه ولې کني په ګندو بدې کما نه دې ټیم کې ولا د ټولې خبرې سراب کرے شي اگر شي خزه سره جوړه و طبيعت کی خو سراب شو کنه دا سید مقصد ته نو رسیدو نزنه عبارت یا ولهذا ترى الامه ترمت الام مجاهدين يفطرون شرب قطره في يفطرون بشرب قطره 40 في 40 ليخرج عن حد الكراهه وهذا في صوم الفرض والنفل سواء وروي قدوي سزاك خطومت غوري كنا دومت ولكم مجاهدين كنا ما شاء الله ولهذا ترى الامه المجاهدين ولهذا ترى الامه تادك امه تود المجاهدين داوى الامه ولا امه غلط شو بكنا دی چې ولې هزه تر ځخه ته د ګوري علومه ته امت ول المجاهدین چې کوشش کوونکي خلک دي خواهشاتو خلاف دا معنا یې کولای شي کده سې توې چې ولې هزه تر ته خود ګوري نو ولې هزه تر الامه ته امت ګوري المجاهدین ګوري چې څه کوي
افطار خامہ خاکی خاکنہ مجاہدی ندل دمر دی متصوفین حضرت تصوف وغیرہ والا حضرت سی چد باطن تسکیہ کئی کانا دا اخلاق و تہذیب کئی اخلاق خیستہ قول غاڑیم د شیتا دیرا ذیل و نظان خالی کئی او فضائل بن زن شکی خیستہ کئی اغوت چنل شی مجاہدین نہ مجاہدین نہ متذکی کانا ظاہر لپستی کا تو چاغا مجاہدی کی کوششوں نہ کئی نور حقیقی مجاہدین خواہ سوکھ دی چا کو پارو سر جنگی کی صحیح دا نہ دل تن سود سیو نہ کچھ صبح نور لنور والی و گر شمو تو مجاہدین جشی نور سے مجاہدی و کو منہ نور جہاد نہ کو نہ دل تو مجاہد پمانی دچ سر دا المجاہد و میو جاہد خلاف نفس صحیح دا ایو جہادی خلاف الکفار غٹول نہ سخت صحیح دا اشتد گوری او د امت گوری کنا ته دواړه مانیر کی کول شلو مطلب المجاهدین خو ترل امت یل شیخا کنا المجاهدین خو زکه چه جوړ شه مو پول جوړ شو ده د سیا کول شی ترل امت المجاهدین سیدا چه غای وانا یو کتر خما خاص کی خا د ایصال ور کی رانه شی کنا لکه نن دی روزانی ولی وکنه شه نس کی نه خو رسابا دی بیا په تشیناری ونه ونه به ایصال راغلو کنا مو وصلا شو پکی نی د پرغت سن نس خما خاص کی و د نه وخره مړه چې وخره چشی قطع راشی منس کی سید اربعینات چلو تیلی شی کنا چی کراحت نوزی دا دا فرض و نفلی دوارا کی خبر دا خواه نفلی او فرض دوارو کی موصله نشی کوله سید نفس کم زوری کی کنا هم دا شیط سڑه خرابی کی تینا هم دا شیط ورویه دا خبرم را غرده انو علیه سلام کنی سلی بس خوابی و پیر که پیمرس منز کول سا ملگر و تصابه و تا ادخال عنا علی منز منز کی کیڑه یا جوته پاپوش مبارکی و بسل فخلوني عالم صحابو بس البرم قضى صلاته تشكل منزي فراق وقال ما حملكم على القائكم نعالكم تسولي دسي وكرل قال غيش رأيناك القيتنا عليك شتا دسيوك زكا من وكرل قال غيش تاسو خبر دي خبر سيلم إن جبريل عليه السلام أخبرني أن فيهما قذرا ما تخو جبريل عليه السلام دا خبر را كوش بدي كسا غندگي لگي دل زكا ميو بسلو تاسو كي نو ولي بايدا سكار كي خبال سارة سيدة اذا جاء احدكم المسجد فلينظر فان راى فينا عليه قدرا فليمسح وليصلي فيهما شتاسو کی چوکل مسجد تراشین منز زایتا کانو دی ګوری کڑے جوتے او چپل کی پاپوش کی س گندگی خو لری دی کی تینا کنی منز پکیو کی مخ زمانے کی وکاو غلو المس خلقو ها خو شور کیوا کی بس کافر مرتد نہ خلا کلی ش کلی ش کما کر خلق افغانستان کی دخل کو سونیم کو لوکانا بے مو خلق تبی دین نی الو دی کی ایچ شدا خبر نشتا او سعر پدی گرزدا لکانس کڑے مڑے بنا کے جماعت کی صحیح دا خاوسی چ ہادی تمسکات ابی حنیفہ رحمہ اللہ دا شدی دیما ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ استدلالات چ فیل موجب نئی چ کلا پچھنی شی موذبت نئی شوی امام شفیع سے سوائی اخر چ فیل موجب دل تدوی کنا حتی لا یکون الفعل موجبا کدا لازم خبر پکی سنی گانا سیغی سره به خاص لازم بی دا ضروری دا کدا سنی به بو فعل موجب نہ گرزی سیدا ٹھیک شو امام شپی چې نه دا خبر نشته پیغمبر سم فعل بو موجب بی ٹھیک تا کنه انده شته ک نور د خدای اقوال سیدا مونږ چې نه دا سی خبر نه د پیغمبر سم خدای تل کیو فعل کړي وو کنه وسال فعل دغه شه دی فعل دا کنه خبر هنې ګړي خلع عینی عالی او کړه دا خو فعل لیکنه قول خو نه وګوره وجوب دینا نشو ثابت و اما الشافعی رحمه الله امام شافعی سیف سکی اس دلتا کی داو خبرو کیا فقال تارتا على سبیل تنزل کلا کلا تنزل علی اللہ ری اختیار ای تنزل چیش تریش خبال خبر نرکوش خبال خبر نرکوش خالا کیا ای کنا چیتا خبر بنی ما تینگی گا دیتا تنزل نشو اغی کنا چی ان الفعل ان الفعل للوجوب کالامر چی فیل دا امر پشان دی وجوب دا پار استعمالی گی ٹک شوا لأن علیہ السلام شو شغل عن اربع صلاة يوم خندق يوم الخندق پیغمبر سم خندق پورا زی درو منزونو نا پاتی شوی و مسخوتن کی لک تاخیر شوی زکه اربع منزوی شو کنا اصل که دری منزونو کزا شوی فقضاهن مرتبتا ترتیب سری ادا کردی و سیدا وقال بیو پرمل چی سولو کما رأیتمونی اسولی سنگا ما اوکو کنا دا شیطا منزونو بیا کوای خواه فجعل متابعه افعاله لازم وغرى دخل افعال متابعه سو غر زوال لازم چې د سی بکوای لامته اوس وغرى د شې استدلال کړي موږ ته چې نه عدل ته کې چې د پیغمبر سره ملي کانه شې تاسو د سیو کې عدل ته کې د وجوب شې راغلي دي کانه
دا خدا پیغمبر سند دی کال وجن را غلی کنه چې سوال لو کمار ایتمونی او سوالی فیل دی وجن خو نو پیغمبر سم خو فیل کړي وو سیدا پیغمبر سم ته مونږ کرا کزا کړي وو کنه وو کړي صحابه ور سره وو کنه خنده کور ذکر نه وخ شو نه صحابه حضرت سره مونږ خراب شوی دی سره کزا شو پیغمبر سم ته مونږ را وکړو ټیک شو کدا خبر نه وکړي چې سوال لو کمار ایتمونی سوالیا د شته ترتیب به واجب د شین به واجب نبو واجب کنا زکه خو صرف فیل وکړلو امر خې نه لګواله سیدا نمون دا خبره کو سیدا امام شپی سی خبره پیش کړه چې څنګه امر وجوب د پر رزي فعل النبی بو وجوب د پر رزي مونږ چې دلته کې د پیغمبر سمون سو کو قضا کړو کنا ترتیب سره دا خو زکه نشو واجب کنا چې پیغمبر سند سی مونږ کو سو خبر پس کو فعل شلو نه د سی یلی چې سو لو کمر ایتمون سی دلته خو امر کړه د فعل خو نه د کنا فعل خو منځ کړو امر به ورسته خلی بنو خدای سوال دا ویلی وکنه وقاله منځنه به دیو فرمایل سیدا نمونګتی چې وجوب پیل نه درغله خاک نمونګتی چې ول فجب عنه المسن ابراهيم الله بيقول والوجوب استفيد بقول عليه السلام دلته وجوب رواتي دي سوال کمر ایتمون سی لا بالفعل في الواجب نخنه دي سیدا اذا لو كان الفعل موجبا کچره د سی پیل وجوب د پر راتلا کنه لتبعوه بمجرد رؤيه الفعل بیا خو دو بس د پیغمبر سم کاتو سره به اتباع کوله فورا سیدا ولا محتاج الى هذا القول اصلا د دې خبرې بس ضرورت وبې چې سولو کمرې ته مونږ سلی سیدا خدا خبرې خطه نزول بونه کوي وقاله تا ته سبیل ترقی کله کله ترقی کوي ترقی چې څه شي پاسه واخی دي سیدا ته نزول منه شي خبرې کې لګنه خیر ټیل څه تاسو خبر بومونه ترقی چې نه نه ما سر دینه پاسه خبره شته هغه چې ان الفعل قسم من الامر تاسو دا وایئ چې فیل نه وجوب نه ثبتېږي دا خبرې سره کوایې مزه درته ویمه که نه چې فیل د امر قسم شولو څنګه امر نه وجوب ثبتېږي قسم نه بیبی ثبتېږي ټیک شوه لأن الامر نوعانې امر په دوه قسمه ده موږ سره قول و فعل امر قول تیلی شي فیل تیلی شي لأنه اطلق الله تعالی لفظ الامر على الفعل چې الله تعالی خپله د فعل بنې د امر اطلاق کړی دی صحیح ده که نه څنګه فرعون فبارك يا الله تعالى في قوله تعالى وما امر فرعون برشيد ده فرعون ولا كرونه تكنو سيده كان وما امر فرعون امر شمر دين فعل فرعون برشيد فرعون شكم كرونه كله كم الټا وخت لاګه او خل ګمرا کو خپلن کې کرونه پدا کو ده تكنو وصلته کې امر لي ځالان کې امر خنه امر نه لګول خلکو بني کس امر نه لګول خلکو ته شیرته زما معنی ما خدای من نعوذ بالله انا ربكم ولا على دس خبري کوالي امرونه کولو بقاعده شخص نه پرمنيو کمړ کوالو به خودین الله خډر نور افالو کنه غندګياني کړي غندګيري کړي وکنه وکړي اچ شدي امر وک فعل وو فعل وکنه به ته ویلی چې وا ما امر فرعون برشید سی ویلی چې وا ما فعل فرعون برشید امام شفیع سی وی چې وا ګورې فعل بنیا امر اطلاقی کی تم سره نه مانی چې امر ونه فعل نه ده هانه کی فعل د امر په شان دی دا او وجد تدابش کی چې ګوره لأن القول یوسف بالرشید چې قول څه د پر رشید سره صفت کیږي القول الرشید د سی له شیخه الفعل الرشید نشیل وینم یوسف بالسدید چې قول د پر صفت وروړي سدید برړي قرآن کې څنګه لی قرآن کې څنګه وروړي دي چې ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا وقول قولا سديدا سيده خبري كه سديد دا كن وقول قولا سديدا د سيل شي وقول قولا رشيدا رشد صفات شي د فعل د ير د سړي رشيدي کرونه ټیک دي د سړي سديد دي منه خبرونه ټیک دا د کول په کار دي د سړي سديد القول د سي تشا سبوي ته څه مطلب اخلي تي نه صادق الوعد صادق القول کچتي شي هذا الرجل فعل سديد القول ده هذا الرجل رشيد الفعل هي رشيد الفعل کا کیا معنی چې کرونه ټیک تی خا کنه نو رشد د چا صفات شول فعل صفات شو کنه صداد د چا صفات شو صادق قول صفات شو کنه قولی اعتبار سره خلی نه ماشاءالله تکړه د فعل نه سید کنه چې دوا صفات تر ګرش صدید او رشید شي بیا کنه نه غزه کې چې دلته و ما امر فرعون برشید یل دی کنه رشید خد قول صفات نه کنه و ما قول فرعون برشید خنه د کنه فعل د فعل صحیح شو ذکر تیچی لی ان القول لیسا پی بر رشید قول دا پارا سپت رشید نرزی رشد فیل سپت تا خاکن پا فعالو کی موجود وی اقوالو کی نوی پا جاو المسن پر ایم اللہ نو بی قولی مسن تی والا جواب رکی چی دا خبر خودی دیر خواه کڑا کانا چی امر خود دوا کسما دا یو امر او مانا بس امر شو بل فیل شوالو
فمون خبر لگی اور سمی الفعل بهی دل تکی فعل صدا فعل تمون دا امر نم ولی ورکو دا دیدی وجنلی انه سببه چی دا فعل چی شو دید پارا سبب وی سمی الفعل بلفظ الامر تا فعل تا امر وی کنا چی وما امرو یعنی اصل کی وما فعل پی راون دلتا دی فعل تا چی نم ورکو امر نم دی ورکو کنا دی وجنا چی لی ان الامر سبب للفعل امر دا فعل سبب وی کنا وی فعل سبب وی کنا چی پیران وی دا کاروا کا سبب وکر دا غوبو کوالو نہ دا امر چاہتا کہ دا فیل سبب جڑ کے دا دیوال دی جڑ کے دا تا خبر ہوتا شو کر دے سبب کر دے دکان نام سبب شو صحیح دا زک کل کل سبب تے مسبب نو مر کوال شی یا مسبب تا دا سبب نو خایو بل بن اطلاق کی گی پہ کون من باب المجاز دا حقیقی خبر نہ دا گن دا مجازیات شو صحیح دا مجازیت کل کل دا سیوائے لے شی خال کو تیرے سرمخو کی راغلو سرمخو کی چش تیر شی سرمخو سڑی تیل شی کنا شیطان انسان د سیدار چی کی مخو کو وہی سر مخو کو خیو مرغینم دی کنا شرط سڑی کی کینی مخو کو وہی پکارا رنے کینی نہ سر مخو کی مانا دا شو گور دلتا کی دا سڑی تے سر مخو کی نہ وای دا مجازیات دی سیدا اصل کی مونگ دی چوین مل کلام فی الحقیقت مو حقیقت کی لگی حضرت سی وہ تو مجازیات وش کے ولما فرغ المصنف رحمه الله عن طریف الترادف عن نفی الترادف قصدا شرع فی نفی الاشتراک قصدا فقال دلتا خی ترادف خبر تا ختم کا کنا چی امر تی فیل مترادف ندی خا کنا امر زان تا شده فیل زان تا شده ٹھیک شو دا خبر ختم شو سر پسی مودی خبر بو کو اشتراک بو ختمو چی مشترک خبر وزی ہونا